زمونږ نن پریس کانفرنس مقصد دا ودی چې اسلامي کالج پونتون یو ډې را تاریخي دار ده او دا زمونږ یو هریټیج دی جی خو بدقسمتۍ نه نن د سان عصرو د وجې او د وایس چانسلر د غلطو پالیسو د وجې مونږ نن پریس کانفرنس په دې اکلو کو چې سبا زمونږ احتجاجي لړ شروع کیږي او هغه احتجاجي لړ په دې مقصد دی جی چې دلته کې د رجسٹرار لیزان منیجر سړی دی جی هغه رجسٹرار کې نولې دی خزانچی ٹریجرر صاحب جی سپرڈنٹ سر ٹریجرر کی نو لے دی جی اے او پوسٹ خالی دے چیف پریکٹر پوسٹ خالی دے ڈین صاحبان نشتا بل جی دل تک د یو کالو شو چې په اسلامیہ کالج تاریخی غوندې اداره کې اوب نشتا دے جی د سکول لپاره اوب نشتا دے جی خبل جی دل تک 30-35 ہزار روپے فائن لگی لگیا دے امپوز کی گی جی دل تک اسکالرشپ و نامہ خلق ہراس کی گی لگیا دے جی زمون فیم انسٹرومنٹان ہراس کی گی جی بلا زمون جی دل تک 1200 ایڈمیشن ہر کال کی گی او د تیر کال د واشنگتن سره د پالیسی د وجه جی 450 سوانټان ډیټین شو جی فیسونه ته واغشتو ډیټین شو جی بل جی دلته کې ویزیټینګ فیکلټی واشنگتن صاحب د نن اتم یاشت مخکې 350 امپلایز په دې فارغه ک چې مونږ سره دلته کې فند نشته دی او مونږ کرایسس کیو یا غلط شو دی داخلك حالانکه چې 650 بجټډ پوسټونه د سره خالی دي جی د پرمننت کولې شو خو چې دا سره د اسلامیہ کالج بربادی پر سره غلې دي د پدې دوه کالو کې یو پراجیکټ اسلامیہ کالج لرونړو جی دا د اسلامیہ کالج څومره تعمیراتي کارونه واټول بن شوې دي جی دلته کې سټوډنټانو باندې 40-40% اضافه شو د فیس حالانکه چې منسٹر سه پورته ویلي دي چې دا فیس اضافه مونږ مسترد کوو چونکې اسلامیہ کالج خلکو جیدادونه وقف کړی دي خلکو ولا وظیفې ورکړي خلک چندې ورکړي خلکو خپل کالي ورکړي دي دا یو ټرسټ اداره ده جی به چې دلته کې زمونږ دا پلان دی جی انشاءالله مونږ به سبانا خپل احتجاجي مظاهره شروع کوو جی د یونیورسٹی روډ تک تګي که گورنر هاوس پورې تګي خو زمونږ جی دا سوچ دی چې سبا مونږ یونیورسٹی روډ هر قسمه ټریفک دپاره دې وجه بندو چې مونږ دا دوه میاشتو شو چې واش چانسلر صاحب ته ډیډ لاک دپاره وایو ډای لاک دپاره وایو خو هغه صرف او صرف دا خبره کوي چې زه یو شیم نه منم سره نو انشاءالله مونږ به سبا روزو او دا خبره واش چانسلر صاحب ته وایو که ته مونږ په اف آی آر یارې که ته مونږ په ایکسپول کول یارې نو جی یو کال وړاندې تا دا خپلې حربي استعمال کړي دي او ما خلی شورټ ارګنایزیشن دی چې سبا بلته کې خپل د قوت مظاهره کوي او تر هغه دمه پورې بنا شو چې دا سړی ایجوکیشن منسٹر یا چانسلر صاحب لري کړی نه د اسلامیہ کالج دپاره د جی آی ټي قیام نه کړی او چې دا څومره غیر قانوني پیسې دلته نه وتی دي څومره دي اللیګل طریقې سره ٹریجرر صاحب ویستې دي سائن کړي دي او ټولی اللیګل دي آ دې پکا چې واپس شي اسلامیہ کالج ته اسلامیہ کالج دی چې بچکول لپاره به انشاءالله سبا زمونږ قوت مظاهره وي.